هند انتظام لاندې کشمیر کې د ګرزبندیز لکبله بازارونه تړلی پراته دي او خلک نشي کولی چې د ورځنی ضرورت شیان واخلي. یو ځای اوسیدونکي وایي، زما میرمنا د ویانو ته اړتیا لري، زه مجبور یم چې پیدا یې کړم، خو داسې کومې اسانتیاوي نشته. د هند حکومت د کشمیر د ځانګړي حیثیت ختمولو نه وروسته په بیلابیلو سیمو کې د خلکو په تګ راتګ بندیزونه لګولي، ځینې سیاسي مشران یې نیولي او ځینې یې بیا په خپلو کورونو کې نظر بند کړي دي. د امریکا د ټیکساس ایالت په الپاسو کې د نهې په ورځ په زرګونو خلک د هغه 22 کسانو په یاد کې راټول شوي وو چې د خالي په ورځ د یو تن په ډزو کې وژل شوي وو. دا د امریکا په تاریخ کې د ټول وژنې اوومه لویه پیښه وه. پولیس وایي د 21 کلن بریدګر پیټریک کروسیس په اړه پلټنې کوي. په هانګ کانګ کې د چین د مرکزی حکومت د ځینې پالیسیو پر ضد احتجاجي مظاهرې دوام لري او د ګل فورس په زرګونو خلکو د لاریونونو د لارې په حکومت نیوکې وکړې. دا مظاهرې د حکومت لخوا د یو قانون پر ضد پیل شوې وې چې اوس د سیمې ټولو برخو ته خپرې شوې دي. بیجینګ ویلي چې مظاهرچیان د مرکزی حکومت زغم کمزوري ونه ګڼي.